نحمده ونصلي على رسوله الكريم أما بعد فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم لن ينال الله لحومها ولا دماؤها ولكن يناله التقوى منكم. نن بیانه کې مونږ خبره د اخلاص په باره کې کوو. روانه جمعه باندې د ځان ښودنې او د ریا په باره کې انشاءالله که عمر و په بله جمعه باندې به بیا د صحیح نیت په باره کې خبره کوو. اختر روان دی چې کله مو د اختر مسالې کوو نو انشاءالله په هغه موقع باندې به مو د اخلاص مسایل مو ذکر کوو، حدیث په بیا یو دا کوم آیو چې مو تلاوت که الله رب العزت دا فرمایي چې کله تاسو دا قرباني کوو و دا وینې تلاوو دا غوښې تاسو ته ملویږي، الله ته یې وینې او غوښې نه رسیږي، الله یې د تاسو په وینو او غوښو هېڅ هم نه کوي چې الله رب العزت یې دنه غواړي و الله یې قبلوي په خپل دربار کې، نو هغه یې تاسو پرهیزګاري و ښه نیت و اخلاص قبلوي. حدیث مبارک کې روچي د عمر بن الخطاب رضی الله عنه روایت ہے و حدیث مو دی جمعه په خطبه کې اکثر د پرویو. عمر بن الخطاب رضی الله عنه وی چې نبی علیہ الصلوۃ والسلام فرمایي انما الاعمال بالنیات، د ټولو عملونو خلاصه و نچوړ دا نیت دی، و انما لامرئ ما نوى، د هر انسان د پاره به هغه شی وي چې د دې چی نیت کړی وي. یو کار ته وکړه خلکو ته ښه ولیده شه، یو کار ته وکړه خلکو ته بد ولیده شه، د خلکو خپل کار دی، خو تاسو به الله رب العزت حساب کتاب چې کوي هغه ته د نیت په مطابق کوي. تو یو ښه کار وکړه او په ښه نیت باندې راوکړه د هغې بدله به الله رب العزت درکوي. که خلکو ته ځان وښانه لیدلې شوي وي، که خلکو ته ځان مشهورتیا لیدلې شوي وي، هر څنګه چې وي، خو د تو نیت الله رب العزت کسي چې تو دا ښه کار په کوم نیت باندې وکړه. و دا شونته یو غلط کار د سړي نه وشي نو اتونه به په غلطۍ کې شوی وي، د تو به نیت دا نه وای چې زه دا غلط کار وشم، خو د نه وشه خلکو ولیدلې نو څوک په وي چې دا د کار عادتي دی، څوک په وي چې دا مثلا په نور خلک هم رړوي، څه خبره به در پسې خلک کوي دی، خو تو ته پاته دو الله رب عزت ته د تو د نیت پاته دو چې کو تو کو ونه بس یو ځل په غلطۍ د نه وشه خلکو ولیدلې. او بیا نبی علیہ السلام فرمایي چې د کوم سړي هجرت دا د الله او د رسول د رضا دپاره وي، بس الله او رسول یې بیا هغه به ته خوشحالیږي. او که د کوم سړي هجرت دا د دنیا دپاره یا د ښځې دپاره وي نو د دغه سړي هجرت بس دغو شیونو دپاره دی. و دا حدیث ته حدیث د مهاجر ام کیس ویلی شي، حدیث د ام مهاجر ورته ویلی شي. ځینې صحابه کرام یې مثال ذکر کوي او ځینې صحابه کرام یې چې د کیسه ورسې په هغه زمانه کې د مکې نه مدینې له هجرت فرض و چې کله نبی علیه السلام مکه پرېښوله و هغه مکې له د مکې نه هجرت مدینې له د ریمون و عیسی وه، لکه یو سړی بې کلمې وي چې یاره زه مسلمان یم بس کلمه نشم ویلی او بس یم مسلمان، مو ویو چې دا کلمه وی ته دروازه رو دا به اول ننوځې او پکې نه بس بیا ډېر شیونه دي. نو په هغه زمانه کې مکه پرېښولو مدینې له تاک دا د ایمون علامه وه. نو نبی علیه صلات وسلام څه چې کوم ملګري وختلي وو، خو د یو سړي په باره کې اوسي چې هغه د نبی علیه السلام سره هجرت ونه کړه، په هغو ورځو کې وصال ونړه، خو بیا یوه ښځه وه ور هغې سره مینه محبت پیدا شه، واده یې ته د نکاح نه وویل چې یاره ما سره واده وکړه، نو هغې په باندې دا شرط کېښوه چې بشوه سعید واده به سره وکړو خو ته به خپل کلی ماله پرېږدې په ما پسې به دې لرو څې. نو دا ښځه وي چې د مدینې وه یا د بله علاقې وه نو مکه پسې هغه سړي پرېښوله و هغې ښځې علاقې له راغی. وی چې نبی علیه صلات وسلام حدیث کې فرمایي چې که یو سړی خپل کلی وطن صرف د الله د رضا دپاره پرېږدي دغه سړي له به الله د دغه کلي پرېښو ثواب الله ورکوي، خو که یو سړی د دنیا یا صرف د ښځې دپاره پرېږدي بس خپل مقصد ورته میلاو شو نور ثواب یې ته پرې نه ملویږي. په عزتمندو تاسو به وګرځو او د هر قسم لونو نه پوښتنه وکړو چې کله درته وایي چې دا حدیث کې کومه کیسه ما تاسو ته ویله چې کله یو عالم ته دا وایي چې دا یو صحابي و هغه رښتیو داسې کار کړی، مو ویل چې ځینې خلک مثال ذکر کوي او ځینې چې نه دا رښتیو کیسه وه، او چې کوم علما دا وي که نه چې دا د رښتیو دا کیسه داسې وه که نه وایي ته وایه شه زه به تا علم ومنم،
خو دا کوشش ورته وکړه چې دغه سړي نو ما راته لږه پیدا وکړه کتابونو کې چې دغه سړي نو ما څه وه دا چې چا د ښځې پوره کلی پرېښی و ډېر په مشکله به ته څوک نو ماره یو ته کي په دا کې علما اصل نکته ذکر کوي چې صحابه کرام داسې خلک وو هغو د چا د شرمولو سکور نه و چې تو را کور کړی و نو کیسه بېداره وکړه او سړي بادي بېداره بیا بیان کړه په دا حدیث لټوه چې څومره کتابونه هم راوړی دی بس وي چې یو سړی و او هغه د ښځې لپاره کلی پرېښود صحابي او د سړي څه پاته نشته چې څوک و اصل مقصدي خبره ترې راخلي و هغه سړي شرمول یې پرېښي مو ټوله پې باندې اشاره راکوي چې بس تل دا سوچ کوم ما چېرې زه را بل وشرموم امو د خبرې نه هغه خبرې له چې کوم هغه ته مخکې سجارارو جوړه وه ډېره زیاتوي و خبره چې کوم دا غروي و که چېرته د یو سړي خبره په منځ کې راغله نو بس بیا ټول ټایم هغه د سړي په نومو خبرو باندې بیا تېر کړو دغه سړي په باره کې سره تذکره په کتابونو کې شته هم نه چېرې دغه نوما څه وه بس په عربۍ کې لنډه نوما ورکړه حدیث د مهاجر مهاجر د هغه سړي په باره کې حدیث دی چې هغه د ښځې لپاره اجرات کړه بس صرف دا یې ویلي خو نوم یې پته یې نشته چې څوک رقصن ته مولا توله ترغیب راکوي چې ته په یو بل باندې پاړدار ورچوه و د اخلاص په باره کې کتابونه لیکي چېرې د اخلاص وي څه شي ته نو مختلفې معنی خلق کوي وی چې د انسان ښه و بد چې کوم کورونه دي کوم ناکل حرکات یې دی بس یا په بیله کې او د خلکو په مخ کې ټول یو شونتي وي لکه یو ښه ورته کوې او د خلکو په مخ کې په مزه کوې او په بیله کې بیا په مثلا پکې منډې شروع کړي وي نو دا خو بس ته خلکو د وجې په مزه کوې او چې کله بیل به بیا د غیر وجې نه زر کوې اخلاص دار چې ته خپل عبادتونه خپل ښه کورونه بس که څوک وي او که څوک نه وي که څوک دې کسي او که څوک دې نه کسي بس ته په یو عمل باندې کوې په یو طریقه باندې کوې و یحیی ابن معاذ رضی الله رحمه الله د غاټ بزرګ تر شوی دی هغه لیکي وی چې د اخلاص ویلی شي چې سړی خپل ښه کار د غیبونو نه داسې صوپا کي لکه څنګه شوده دا د غوښیو د وینو په منځ کې راوتلي وي خو د غوښیو د وینو رنګ او بوی څه پکې نشي لیدل دا شو چې یو سړي اعمال صوپا وي بس صرف د الله د رضا پورې کړی وي صرف د الله د رضا پورې کړی وي او امام غزالی رحمه الله وی هغه وی چې بس یو کار کوي ښه او پای کې مقصد ته دا وی چې د مونږ په صرف الله رب العزت خوشحال شي بس دغه ته بیا ویلی شي اخلاص د نبی صلی الله علیه وسلم حدیث مبارک مو ویلو چې نبی صلی الله علیه وسلم فرمایي چې دارومدار د عملونو د پنیات دی یو ښه کار کوي او ته نیت خري بس تو وګټله خلک چې څه وی ویره خلکو خولې نه بندېږي دا بل حدیث کې روچی مشکات شریف کې دی د نبی صلی الله علیه وسلم حدیث دی خو زه د حدیث خلاصه او مقصد یم نبی صلی الله علیه وسلم فرمایي چې کوشش دا کوو چې ځان په خپله باندې ښه کو و ځان د خلکو اشورو په زور باندې ما جوړو خصوصا په دین کې یعنی مطلب دا دی چې ته من داسې حالاتو کې بس چې څنګه یې خو لکه دا کوشش کوي چې خلکو په مخ کې ځان ښه ثابتوي چې ګنې زه پوره بزرګ سړی یم چې خلک ټول اشورې در شروع کړي خلکو کې مشهور شي چې پلانی بیا رامانې ډېر بزر دی نبی صلی الله علیه وسلم فرمایي چې ښه وې وه خو د خلکو اشورو په زور ځان ما جوړاوه چې ویې چې پرې خلکو کې زه مشهور شم په دا نوم باندې و علی رضی الله عنه وی چې کوم سړی هغه ریاکار وي ځان وښوي او د هغه په عمل کې اخلاص نه وي هغه یې څلور علمې وښولي دي یوه علمه یې دا ده چې کله خلک وي نو پښتون کې به دی عبادت په شوق باندې کوي و دوامه دا ده چې کله ځان له وي بیل وي نو بیا په عبادتونو کې سستی کوي یا سستی پکې نه کوي خو بس ځان ته خلاصوي و درېیمه علمه یې دا ده چې کله یې صفات وشي وي صفات کوي نو بیا ډېر عمل کوي بیا ځان ستړیوي خو که چا یې صفات نه کوله یا د صفات زوی پکې نه و بس هلته یې ډېر غم نه کوي او څلورمه وجه یې ذکر کړې ده چې کله یې خلک بدي بیان کړي بس بیا عمل پرېږدي بیا چوټي کوي که چا وي ته هسې اړپې څه وویشتله بده وي چې مړه بس ورکې کار سړی به خپل کور کوي نو دا یې پسې خپل عمل ور پرېږدي ته به د خلکو د وجې نه پرېږدی او نه به یې کوې د عربو یو عالم دی عبدالسلام بلی رحم الله اوس مړ شوی دی هغه یو کتاب د پیریانو او د جدو مدو باره کې لیکلی دی نو هلته کې بیا یوه ولای راوړې ده وي چې ښه عمل د چا د وجې کول او د چا د وجې پرېښول د دواړه ګناه ده او هغه بیا د خپلې خبرې لږ مقصد بیان کړی دی وی چې د چا د وجې ښه عمل کول یا غلط کار پرېښول دا ګناه په داسې ده لکه اوس مثلا ته په لمانځه باندې وي لوړ وې ته په خپل انداز باندې کوه ښه په مزه
خو یو سړی راغی و د هغه د وجې دی زر زر شروع کړه تو په زړه کې دا راغلل چېرې لږ به یې تیز تیز وکړو بیا بس نه دا سړی وي چېرې از کموری وجې زر زر په مازه مازه شروع کړی نو تو هغه خپل ښه عمل و هغه د بل د وجې پرېښولو و د بل د وجې ښه عمل کول دم پرې یا کورۍ کې روڅي ګناه و تو خپل لمونځ کولو په زر زر د کولو یو سړی د ولیده و د هغه د وجې بیا په مازه کړه رکوع یې په مازه کړه سجدار یې په مازه کړله و ته چې پرې دا مې وکسي او تو چې د اوږد که صرف دغه انسان د وجې د اوږد که نو ته به داسې نه کوې دا پرې یا کورۍ کې روڅي بس هر وخت یې ښه کوه شاپور شیخ در سوات یا عالم تر شوی دی ډېر بهترین الله دې وبخښي یو صفت شوی دی هغه به ویل خپل کتاب کې لیکلی دی وایي چې ځینې خلک اخلاص کوي خو په اخلاص کې یو قسم ته ځان وښوي وایي چې تسبیح ولوي نو تسبیح به پټ پټ ولوي یو څو تسبیح یو ته کړي وي چې په دا موټي کې روسیه سه پټ پټ ویلا چا کار ور کوي دغه لپاره چې خلک مې په ذکر باندې خبر نشي او په حقیقت کې په ځون باندې په زور خلک خبروي چې خلک دارو څه وایي چې را پلانای نه پلانای دومره ګوره خلکو ر خودن نه ځون پوج کوي چې هغه تسبیح پټ پټ اړوي الان کې چې ته په باندې ځون نو خوي خلکو ته بس کا خلکو په ذهن کې تروسی مواسم والو بلا دروسی ور تاسو په باره کې د ابو هريره رضی الله عنه په باره کې روسی چې هغه به ذکر کولو نو هغه به په دغه باندې په کاجورو کې ځون ته سروي وخکلی وای ځون ته په تور کې اچولې نو په هغه باندې به ذکر کولو خو لکه په تاسو باندې ذکر یا د اوس کاونټر وروتلی دا نه سنتي نه واجب دي نه فرض دي چم نه دا صرف د دغه لپاره وخکلی دي چې کله د تسبیح په لوس کې وي د سړی ذکر لا توجه کیږي ځنه ځکه سړی و وظیفه کوي نو غوته په شمار کې غلطيږي صرف د سولاد پر وروتلی کې یو سړی وی چې را د مو ذکر لا توجه منداسم جوړه د چې سره په غوته د سنه کوم ما متوجه جوړه منداسي کوه نو که حدیث مبارک خو ته دا پیروتی چې کوم عبادت انسان په کوم ځای کې وکي هغه ځای به د قیامت پر شودي وي چې دغه انسان په مولا عبادت کړی دی نو په سورۃ یاسین کې روتی چې انسان کله د خپل غلطو کورونو نه منکریږي وي چې مونږ نه کړی لکه مو خلک چې منکر نر دی نو الله به د خپل باندې کې د بوکایان دومونه به د انسان خبري شروع کړي او چې څو خو بعد یې کړی وي د اندومونه به ګوهي شروع کړي نو په غوښینه کې بیا کتابونه لیکي چې انسان لا پکوردار چې کم از کم د منځ ذکر چې کونه دغه په خپل غوته باندې کوي چې صبر قیامت پر د غوته په موته شو دی وي چې الله په مو باندې ذکر کړای دا شو تیر سنت لپاره او د نفلونو لپاره مستحب سنت طریقادارو چې سړی زوی بدلوي دلته فرض وکړ یک یو قدم لغوند روخ وڅګه دلته سنت وکا نور سنت پوتیه ته دل قدم وکا پته نشته چې د جمعات لبه بیا روڅې و نه خو څلور مثلا دول سره کوتل مزره کوي مودي جمعې چې سړی وته څلور زوینه کې وکینو کده جمعات لا ته بیا رونه شم په داس مکارې څلور زوینه په ځون شودون کړل چې مو عبادت اعلی کړل په بل جمعات کې دل منځ وکړو او الته کېرنده شونته به تاسو بدل ک نو هغه زوینه به در باندې شو دی حدیث مبارک روتی چې کله یو انسان مرشي هغه ځمکه هغه زوینه په دغه انسان پسې جوړي چې دغه انسان به په باندې عبادت کوله وی بچا دغه په ځای په مو باندې وسه عبادت څوک کوي نور زرینو کا څوک نه بدلوي نو په وسه باندې موږ کولای شي سلیمان درانی رحم الله دا یو بزرګ تر شوی دغه به ویل چې هغه سړی بختوار دی چې هغه یو ښه قدم واخلي و د هغه پایې کې مقصد و نیت صرف الله رب العزت و چې یو ښه عمل دی وکړه یو قدم دی خو وخسته او پای کې د مقصد تو دار چې مون الله خوشحال شي او تو وګټله محمد ابن اسلم التوسی رحم الله ادغ په باره کې روتی چې دا به کوزا به وسوا نو دا به کوټیلا نه وستله او چې کله به وروتله نو په غوبو باندې به مخ منځلای و اصل واجب دا و چې به کوټیلا نه تله او کوټا کې به عبادت کولو ډېر زیات وی جړلیو کله چې انسان وجوړي نو د اوخیو د وجه نه د انسان د بونه سبا نه خلی چې کله ته اوخی وچی شي نو بهر چې ترويزه او خلته وکسه غته پته لاګي چې را د جړلې دي نو هغه به چې کله وروته نو هغه به خپل مخ په اوبو باندې منځلای و دغه لپاره چې کوم مثلا څوک وایي چې را مخې لوندې نو چې بډارې کې ذهن کې دارو چې را د مخ منځلای دی ځکه لوندې نو دا ویل چې په مو حکمن نشي چې ګنې دان نه جړلې دي هغه به په دا وجه باندې لوټا او گزار زونسان نه نستله امام شافعی رحم الله دا بهترین عالم تر شوی دی هغه به شویل چې د مو خپل زړه داري چې زه خلکو ته ډېر څه خووندې مور وجه نه خل ډېر څه زده کی
و هیچ تانده پاته ونه لګي چې مو پلونی نه زده کړی دی یعنې اوي چې که یو سړی یو ټکی یوه خبره زده کوي خیر دی مور وجې دې زده کړي که هغو ته سره پاته ونه لګي زه به ته بنا شم مور وجې دې په څه طریقه زده کړي خیر دی که به ته پاته نه وي مم عبیدالله سیندي رحمه الله باره کې روڅي چې دی و زوی له بیانله چا بولی و او په جلسه کې روغی 1 غنټه بیان وکړه چې څنګه بیان ختم کړه په دا کې یو سړی روغی نو دی د بیانه د زوی نه راووته داسې دېلې کېناسته څنډې له نوره ولېمونو بویونه شروع کړل نو سړی سیله ده ورته روغی عبیدالله سیندي رحمه الله ته وي ورته وي چې زه خبر شولم چېرې په پلوني ځای کې د تو بیان دی بس د هغه ځان یې چېرې سوونه په خپلو پښو روان وم لاره ورسېده خو ټکی بیان مې ته ونرېده ټولو سه تېر شه او زه راغلی دی تو په بیان پسې یم عبیدالله سیندي رحمه الله ورته ویل چې هغه ډېرو خلکو له مې کوم صرف د الله د رضا پوره مې کوه اوس یې ټوله په بیله کوم هم صرف د الله د رضا پوره کوم شهزون سره روان کړ یو ځای کې دواړه کېناستل و چې هغه یوې منجمې ته کوم 1 غنټه بیان کړی و که نه سړي دی په بیله باندې بیان بیا وکړو ته ویل وې چې ټولو خلکو ته مې کړی و ډېر خلکو ورته نه اوسو همې صرف د الله د رضا پوره کړی اوس یې صرف تو ته کوم صرف د الله د رضا پوره ته کوم عزتمندو دغې ته اخلاص ویلی شي د و بچو باره کې روڅي چې هغه انتهایي زیات سخي و او چا به چې ویله څه تحفه راوړله هغه تحفه به یې ته قبلوله و بچو به ویله د هغې تحفې په سر کې انعام ورکوله دا حدیث مبارک کې روڅي چې 3 شیونه دي دا د الله کله څوک درکوي نو دا ستنوامه هغې اصل کې دا نه چې ګنې په تو باندې فرض دي قبلول یا چې ته ستنوي حرام دي لکه شودو په باره کې روڅي اترو باره کې روڅي تحفې په باره کې روڅي هغې اصل وجه دا ذکر کوي چې هغه زړه پې باندې موتیږي و دومره دروند شی دی نه چې ګنې وایي چې یاره دا زه ګرځولی نه شم یا په استعمال کې هم نه شم راوستی ته یې د هغه نه واخله ته خیر دی بل چله ورکه نو دغله بې تحفه ورکولی وارثه مېړه و ښځه ناست دي و دو زړه دا کېږي چې موږ په تحفه کې بچو چیرو کي خو موږ خو به هم بچو له چی ورو که نه چی یوسو نو غریبانه یې ډېره زیاته وه هېڅ څه یې داسې بس په سوچ کې نه راتله چا ویله یوسو یا به شاکول بارون شروع و او به د غاړه 800 کې شروع و ترې رو به دی بس ښه یې داس چل کړی دی چې ګاړه یې د اوبه نه ډک کړی دی او بس سار یې ته ښه ښکلی ټینګ تړلی دی او بس بچولی یې وړی دی بچولی چې کله ګاړه یې ور وړی دی د اوبو ډک بس بچو من داسې ته قبول کړی دی اخی دی او بیا یې ویله ډېر غټ انعام ورکړی دی چې کله هغه لوړلو نو بیا یوه وزیر شي دغه بچو ته ویل چې بچو سلامات ته پې باندې ښه پوهېږم شوله چې په دا ګاډي کې اوبه دي او بیا راغله دومره قیمتي تحفه ورکوله څه له ورکوله نو بچو یې ته ویل چې امو کور د دغه څه نه دی چې دغه سړي قیمتي تحفه راوړه او که نه سخو کې تحفه یې راوړې وه د مو کور د دغه څه و چې مولا یې د انسان تحفه په کوم نیت باندې راکوي دغه مولا د اوبه راوړې وې په ګاډي کې خو دغه د ډېرې مینې محبت د وجې نه راوړې وې بس امو سره یې مینه وه او کوشش یې دا کوه چې زه ویله چې یې ویروړم بس ده دا سوپا نیت کړی و بس مو مې څه سوپا نیت وکړو مو مې له تحفه ورکړه موږ چې الله رب عزت له د خپلې بدعتونه په تحفه کې ورکوو ډېر موت ګوړ دي خو چې کم از کم کله ویله ورکوو چې ښه په اخلاصو په سوپا نیت باندې خو یې ویر کړو که نه تلاوت یې د سپورې په ځای باندې نیمه سپاره سړی وي خو چې ښکلی وایي او په دا نیت یې وایي چې بس صرف الله مې کسي موله به هغه څه اوبونه راکوي لمونځ دی نفلونه پسې نه شي کولی ډېر سباکو صورتونه پکې نه شي ویلی بنده کلو هو باندې بیا خو کم از کم رکوع سجده خو یې ته متوامه که نه خو خولي وکړه که نه دا شونته د ابن مبارک رحم الله باره کې روڅي چې ترسوس دی ویلو کاوه او یو وړکی غوندې و او هغه به د دسه کې ناسته د دغه خدمات پې یې کولو بیا دا وړکی څټین کې ورک شه ډېر وخته نه و ده پسې معلومات وکړل چا یې ته ویل چې په هغه باندې 10,000 روپۍ قرضه وه او هغه کوم قرضداری چې دی دا یې تنګولی وی ته ویلې چې قرضدار وکړه قرضدار وکړه دغه څه پیسې وې نه بس راپوټ یې پې باندې وکړه اوس په جیل کې پروت دی نو دا لوړلو یو قسم ته استاز یم و خو د ملګرتیا غوندې شکل یم و هغه بچوله لوړلو په ویړ کې باندې چې کومه قرضه وه هغه د لنډه کړله او یې ته ویل چې ویړکی بس د جیله روبسه قرضه یې لنډه شوه نو که پوښتنه یې وکړه چې مو قرضه له چا لنډه کړله د موضوع مې نه چا وکړه ویې ته وایه شه به څوک و ځان یې ونه خولو خو نه یې ویړکي ته مې وخوامه بیا هغه ویړکی چې بهر ووته نو دی خو ته تلی و بیا د دغې لوکېله لوړلو بیا به یې د څه ناسته پوسته کوله خدمتونه به یې کول یو ورځ یې ته پوښتنه وکړه یې ته ویلې چې یاره ته څه ټینګ کې ورک شوی وې خیر و ویې ته ویلې چې څه مساله وه او بس الله رب عزت حل کړه و چې چاره وجې نه یې حل کړې ده بس هغه ته مې د زړه نه ډېرې د وګونې وځي د بیا مې ته پوښتنې کې ونه ویل چې مړه زه وم که نه بس چاته ویامه
کله چې عبدالله ابن مبارک رحم الله مړ شولو نو د هغې نه پس پې ته هغه بچو بیا ویلي وو چې تو قرضه یې تو استوز لنډه کړې وه هغه خپل ځون نه وخالو د رومیانو سره یو جنګ و عبدالله ابن مبارک رحم الله باره کې روسي دا ډېر غاړ بزرګ تېر شوی دی په مکه مدینه کې ډېرې بدعتونه کړي دي داسې به کول چې یو کال به جهاد راتلو یو کال به مکمل په عبادتونو په علم په دین کې تېرولو نو چې مخکې به مبارزه کېدله وېرېدلې به صفونه جوړ وو د کوپېرو د مسلمانانو نو اوله انفرادي یو کس پرې وته خو به جګړه کوله چې کوم به مړ شه به یې څنډله که غله به بل بیا رووته یو څو مړي به په دا میانځ کې چې داسې وشوله هغې نه پس به پس جګړه او ګرمه شوله او سټول به بیا ونښتل نو د کوفرو د طرفه یو پلوان وتلی و ډېر زیات مسلمانان یو داسې وژله چې کوم مسلمان مجاهد به ورته راوته به وژللو عبدالله ابن مبارک رحم الله پټکی والی و ورې پټکي چې کوم بوکایا والی وای دا شونته یې خولې نه تو که او بس صرف سترګې لیدې شولې ور یې کوپیر جګړې له وروته او ډېره سخته جګړه به څه وشوله تر پورې چې هغه کوپیر وویژای دا یې د هغې نه پس روغی مسلمانانو په صفونو کې ودرېدلو بس جګړه اجتماعي ونښته یو شوګر دی و هغه په ټوله جګړه کې جګړه کوله خو دغه سړي دی کتل چې دا څوک دی چې دا پټکی والی و د کوپیر وویژای په یوه زوی کې په جګړه کې هغه وال غوندې رخطو شو دا نیم مخ یې ولیده شو بیا یې ورسه زر زر پټ کړه و شوګرد ورته ویل چې ستوجي ومې که ته هوته وې ځکه چې ډېره غټه کارنامه یې کړې وه نو هغه شوګر ته یې په هغه جګړه کې ویلو چې زه ژوندی وم د مو دا خبره به هېچاته هم نه کوې چې پلونی سړی مو وژلی و چې زه ژوندی وم ته به دا خبره نه کوې و چې کله یې بچی د کیسه بیانوي شوګرد یې پښتین کې بیانوي چې کله استوز بیا مړ شوی و دا شونته د امام زین العابدین رحمه الله باره کې تقریبا چې دا د علي رضی الله عنه لمسی و د هغه په باره کې روسي چې دغه به غریبانو خلکو له دوړې وړلې دا بوجۍ غوندې کې به په ولي اچولې وه یا به مثلا په بل داسې پنډوکی جوړ کړی و او ولي له به هغه اړولی و یو قسم تپړی به و هغه کې به ګنډه کړی و به له ولي له اچولی و نو چې کله مړ شه نو د هغې نه پاس په هغه علاقه کې چې څومره غریبان خلک وي به افتاد وې د هغو د کلیو نه هغه د ټیکاله سهولات له ختم شو مخکې به چې سوبیرو وتل کلي له به دوړه پرته وه نو د ده د مرګه پاس بیا خلکو ته پته ولګېده چې د غریبانو خلکو له به هر وخت سر صبحي د دوړه پرته وه د کلي د دروازې سه دا ویله امام زین العابدین رحمه الله به راوړله وایي څوک هم ته نه خبر شوي او چې کله دا خبره ډنډوره شول او ټول خلک خبر شول کومو خلکو چې لمبولی و هغه وویل چې ښه ده چې مو لمبولو په ولي کې پاټې جوړې شوې وې دا همدا وجه وه چې په پړي کې به یې ابوجۍ ورغوړلې د جنید بغدادي رحمه الله باره کې روسي چې هغه وي چې یو وخت داسې و چې د مو غریبانه وه د مو اختص تر شوي وو اوسن ډېر خلک دا چې عمر یې لږ زیات شي هغوی به دا وړوکي کېدل ته بیا نه کېږي بس کله وي هفته په هفته میاشت په میاشت نو دا چې وخته مې ستر شوي وو روپۍ رسانه وې چېرې په چا باندې مې سار کل کړی وای نو یوه نوي لا لوړلم هغه ته مې وویل چې صرف د الله د رضا دپاره مو ته را سار کال کا نو چې هغه راته وویل چې ته اوسه پېره مې په روپو ډېر کال کړي دي خو ټوله به د الله د رضا دپاره کال کم سار یې ورته کال کا ورې ځان سه مې په زړه کې ده وویل چې کله هم زه ښه شم او کله هم ورله علاوه سرو کي که نه نو چا سه به یې منډه وهم یا به نه وهم که نه خو دغه سړي هم اوسه غټه منډه والي او دا والا که زه پښتون کې پرېږدم زه به خپله کارزه ور لنډوم وختونه په منځ کې ډېر تېرېدل ډېرې پیسې یې وګټلې او ډېره نوما جوما یې شوله ډېر غټ بزرت یې بیا جوړ شولو نو دا سړي له بیا راغی نو ته یې ټوله کیسه را په زړه کړې و چې یو وخت داسې و چې مو سره سار د کلي 2 روپۍ نه وې او تو مله پښتون کې سار ما سې کل کړی و روپۍ یې ویله ویر کړې چې هم دا د هغې نه زیاتې روپۍ چې دله ډېر کنتو مو څخه ګډه کړې وه روپۍ ویله بیا ویر کړی ورته ویلې چې جونیده څومره غاړ به زرګ شولې او تو ته اوسه پرې دا پته ونه لګېده چې یو سړی یو کور صرف د الله د رضا دپاره وکړي په باندې خلکو نه بیا هېڅ هم نه اخلي مو به تا پښتون کې ویلي وو چې مو ته سار د الله د رضا دپاره عقل کړی دی زه یې تو نه بدلې نه غواړم نو موږ خبره د اخلاص په باره کې کوله خصوصا فرضي عبادتونو کې خو به د خلکو سره هېڅ خطر هم نه کوي که بیا سړی یو نفلي کور کوي نو پایې کې دی کوشش دا کوي چې که خلطې صفات وکړي که خلکو ته پته ولګي چې یاره پلانی ښه سړی دی نو خلک د تو هېڅ هم نشي کولی صفات یې ورځ به بي و ختم به شي خو هغه کوم اخلاص ته چې کړی و که د هغې بدله د صرف د الله رب عزت نه وغوښتې الله رب عزت پې دره بدلې پې باندې دیر کړي چې دنیا او خیرات پرې پې باندې جوړ شي صرف د قرآن کریم 3 سپاره کې صرف د صدقو د زکاتونو په باره کې هلته روسي چې که تاسې پټه ورکوو که څنګه دې ورکوو نو هغه مو په ریژه کې دا مسله بیان کړې وه بیا یې بیانوو چې په یوه علاقه کې ماحول داسې دی چې په خلکو زکاتونه فرض دي غریبان خلک غوړې کوکې وهي چې موله زکات راکړو زکات راکړو هېڅوک یې هم نه ورکوي او ته زکات روبسې یا صدقه روبسې او خلکو په مخ کې یې ته ونیسې چې هم دا زکات دی
صرف د دغه لپاره چې د نورو خلکو هم ورسو چې چېرې موږ هم خپل زکاتونه وباسو نو ویلې چې بیا کیدای شي په دا څرګنده صدقه باندې او دا زکات باندې تو ګناهګار نشي او نو ټول خلک سره کې یو زکاتونه وباسي او ته مثلا خلکو په مخ کې کوکه وایي چې هنده مې زکات شه نو کسان ته بیا پیدا مقصد ورکوي چې پر خلک مې وپیژني نو کوم یو کارون چې موږ خصوصا د عبادتونه المنځونه شول نفلونه شول تلاوت شول ذکر اذکار شول امونیا چې پکې دا وي چې زه الله کوم الله به مولا بدلې رو کوي بس خالته کسي او کنه کسي هغه غو خپل کور دی صلی الله تعالی علی خیر خلق محمد و صلی الله